يا ايها الذين امنوا استعينوا بالصبر والصلاه. اے دا ایمان خاوندانو، تاسو د الله پاک جل جلاله نه امداد اوغړی په مانزه سره او په صبر سره. او دلته جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک و تو فرمایل چې تاسو د الله پاک جل جلاله نه امداد اوغړی. رونو امداد به د چا نه غواړو؟ د الله جل شانه نه. دا هر مبارک پیغمبر ګورې دا تعلیم دا او دا اعلان دا چې امداد کوونکی او مونږ چې تنه امداد غواړو او زمونږ کار سمونکی هغه رب العالمین جل شانه دا. جناب حضرت ابراہیم علیہ السلام مبارک چې کله اور ته غورځېدلو نصیبې حسبی الله، الله پاک جل جلاله زما لپاره کافی ده. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک چې کله غزوه بدر کې میدان ته تشریف یوړو او جناب صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین چې کله کافران اولیدل نصیب فرمایل حسبنا الله، زمونږ د پاره الله پاک جل جلاله کافی ده. بعد خلک وای کنه غیر الله نه امداد غوښتلی شیرونو دا شرک ته ګورې بلا د غیر الله نه یو خدا امداد دخا چې دو تو یو بل ته وایو پلانیا بلچه راکه او کوداله راکه او قرض راکه او پلانی راکه، دا خو ما تحت الاسباب دي، دا خو د اسبابو په ذریعه سره دي. او ما فوق الاسباب چې سبب نه وي ته غیر الله نه امداد غواړي. ګوره جناب حضرت موسی علیه السلام مبارک چې اولو العزمو جناب انبیاء کرام علیهم الصلاة والتسلیمات کې دا وی فرمایل استعینوا بالله، دا الله پاک جل جلاله نه امداد غواړی. قسم ده د مهربان پیغمبر علیه السلام نه ګورې په خپله زمانه کې لوی شخصیت ګورې څوک نه وي. او بیا هغه مبارک پیغمبر علیه السلام تا ته بیان فرمایي چې امداد غواړې نو د الله پاک جل جلاله نه غواړه ګورې، بل چاته آوازونه کې ما فوق الاسباب. او زما استا مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارکم فرمایي اذا استعنت فاستعن بالله، کله چې ته امداد غواړې نو د الله پاک جل جلاله نه امداد غواړه. داسې ویلې شیخه چې الله په ما بارانو کې، یا الله مال بچی را کې، یا الله په ما رحمت نازل کې، یا الله ما د غضب نه وساتې، او غیر الله ته کودایې نو دا ګورې به ته شرک کوي. نبی مهربان صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي اذا استعنت فاستعن بالله، کله چې امداد غواړې نو د الله پاک جل جلاله نه امداد غواړه. نو لهذا جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک و تو فرمایل چې امداد د الله پاک جل جلاله نه ګورې غواړی. او بل دا چې صبر کوي، چا کې چې صبر وی کنه صبر بهترین شی ده ګورې ښا. الله پاک جل جلاله فرمایي ان الله مع الصابرین، بشک الله پاک جل جلاله د صابرانو خلقو سره ده. او یقینا چا چې دنیا کې په تکلیف باندې صبر کړی دا غته به د هغې بدله او صله دنیا کې او آخرت کې دواړو کې به ملاویږي. او خدای پاک جل شانه او فرمایل جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک و تو فرمایل د الله جل شانه بیان دا واصبروا ان الارض لله، چې دا ځمکه ګوره د الله پاک جل جلاله دا یورثها من یشاء، سوک چې د دې میراث چاله ورکوي، سوک وارثان جوړوي د بندگانو نه
دا الله پاک جل جلاله خوخه دا گوره. کل کل یو بادشاہ وی چې سارے گوره ای تخته اوختی دا بل پی قابض دا پلانی پی حمله کری دا او اغای دا تخت نگرده ولی وی بلی بکینه ولی وی دا سی رب العالمین جل جلاله دم را دلی قدرت مالک تا چی دا دزمک میراث دا چی الله پاک جل جلاله چا تو غاڑی ناغت گره میراث ورکوی او بهترین انجام دا دا متقیانو دا پارا دا سوک چی متقی وی سوک چی پرهیزگار وی نو دی اغا انجام بسی وی بہتر انجام بیوی. او جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک چے کلا تشریف راڑو نو بنی اسرائیل ورتسوی ویسیب دتا سو دراتلو نمخکیم دے فرعون منگ تڑیر تکالیف رکڑی دی او ستا سو دراتک نپسن موسیٰ علیہ السلام جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک و تو فرمائل اصل کی جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک چکلا یو دل فرعون تا یو نجمینو بی نجمینو و تویستا پر حکومت کی بدرے کالا کی پا بنی اسرائیلو کی دا سے الگ پیدا کی جی چی دی اغد اللہ سب استا حکومت تبا کی گی فرعون اڈا رکو او زنانے مقرر کی پولیس او فوج وی کم الگ چی پا کورونو کی پیدا کی گی ناغا پٹیم باندے قتل ہوئی بس او دایا نے مقرر کی وی کورونو کے گرد خوچی الگ پیدا شی بس پا مر پٹیم باندے مڑوئی. علماء کرام فرمائی یو روایت کی دول زر ما شمان شا اغا مڑو شویو. علامہ بونی رحمہ اللہ فرمائی چی اویا زر ما شمان اغا اسو شویو اغا فرعون مڑو کریو دا سم ظالمو. لیکن رونو سچی اللہ پاک جل شانہ غالی گورے غبے کی گی کن فیکون ذات تکنا دا اللہ پاک جل جلالہ چسو اغاڑی اگا گورے سوک نشی بندہ ولے او چسو نکوی اگا گورے بے سوک ولے نشی. دا اللہ پاک جل جلالہ پی سلاوا چی جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک پیدا کم دنا با مبارک پیغمبر جوڑم علیہ السلام او دا دا پا ذریعی سر با فرعون تباکوما اما غوشول. پا دا غکال کی جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارکم پیدا شو. کلا چی پیدا کی دو علماء کرام فرمائی دا جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک دا مور بی بی دا سی پتہ نلگی دا چی دا حاملہ دا خو پیدا شو جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک او دغا ٹیم کے وطا جناب حضرت جبریل علیہ السلام مبارک راغو او وی فرمائل ورتا چے جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک پہ سندک کے واچوئی او دا پر سمندر کے پرے دئی بس تاسو تے بے خلاص وئی. او خد پاک جل شانہو او فرمائل انا رادوہ الی کے مور بی بی تے دا الہام شو وحی پمانا دا الہام سرد دلتا چھے گورے بے بے در تو واپس رولم. جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک اگر پس سندک کے واچہ ولو او پس سمندر کے ور پریخو اگر سمندر نہ دے فرعون کورتا نالے لالے وی نہرو نہ لالو. جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک دے فرعون کورتا لالو او بی بی رواغستو حضرت عسیہ رضی اللہ عنہ داڑے رپاک بی بی وخا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی دا بدما پا جنت کی بی بی وی. او حضرت مریم بی بی وی دا بدما پا جنت کی بی بی وی. نو چکلے سندک رواغ استو چسنگ اس پر داغی کے جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک پروتو خاصیتون داوی چی اگر گورے دا شکل نڈیر خیستوی مبارک پیغمبر علیہ السلام خاندانی وچتوی مخ مبارک خیستوی دی بدن بالکل صحیح سالموی. نو چی بی بی ورتو قتل اسی بی بی چی وی قتل
نفرون ته وی ودا په زما استاد لپاره بچی شي قرۃ عین لی ولک زما دسترګو یخواله بشي او دستا دسترګو یخواله بشي. احادیث مبارکاو کې راځي کو فرعون ویلې وی چې آو وی سید چې الله پاک جل جلال الله پاک جل شانه ورته ایمان نصیب کړی وی خو هغه ظالمونه وی. بے فرعون هغه ویسې نه د هغه ماشوم نه وي د ګیرې ته ورته ګوتې کې ګیرې ته او چې ګیره ته راښ کله که نه نو علما کرام فرمایي سم د دې زړه دا رګونې والا راښ کل. فرعون ګبراو شو ویل که جوړ د هغه ماشوم ده نه بی وی شهید کومای بی بی ورته وی وی نه وی دا خو نه دا خو ماشوم ده نه بی پی دغه امتحان کولو یو پلیټ کې سروټ کې راواغستې او یو کې لالونه راوړل وی دا ګورم چې دا ماشوم څنګه د هوښیار ده کنه چې هغه ته مخې ته کې جناب حضرت موسی علیه السلام مبارک هغه لالونو لګوتې وړلې جناب حضرت جبریل علیه السلام مبارک راغو او هغه لاس مبارک ولا سروټ کوله وړو او دې وجنا هغه به درجه بل وړل اوس هم دا طریقه ده چا چې لاس اوسي درجه بل وړي ا دې وجنا جناب حضرت موسی علیه السلام مبارک په ژبې مبارک کې لکنت وبیا نو بی بی ورته وایي ګوره ما درته وی نه چې دا خو ماشوم ده بیا دا په یو ویر کولو ضرورت شو دومره ښځې ولا راوغوښتې وی جناب حضرت موسی علیه السلام مبارک لپی ویر کوي د یوې زنانه پیم نه خوړې ولې مبارک پیغمبر علیه السلام خدای پاک جل شانه فرمایي وحرمنا علیه المراضع مونږ په دې باندې د نورو مرضعو هغه پی خوړل حرام کړي وو بے خور بی بی روانه و سندک سره خوا خوا کی ناغی ورتوی وی زب درتی او زنانه او خیمه دل بو پی ور کوي وی الا لاړه شکنه چې لاړه مور بی بی ولا را وستا د جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک چې غیر را وستا او جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک لے پی ور کول شروع کل بس غام شروع شو فرعون ورتوی وی داسې چل به وکړو چې تاله به تنخواه هم در کومه او نور انعامات په در سره کوم خو دې بچي لپی ورکوه هغې ورته وی ټیک ته پته خو ته نه وو چې دا مور ده هغې ورته اخیری کې وفرمایل وی داسې چل به وکړو چې دا به زه کور ته بوځم او هلته به لپی ورکومه چې غټ شي بیا به درته راولم. فرعون ومنله ورسره ویدا کور ته بودا او التا ولا پای ور کوو د صحت خیله ساته. الله پاک جل جلاله فرمایل ان رادوه الیک چدا به ګره د دوباره تا ته بیر ولم نو کور ته ولا بوت لکو نه حتا کی جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک غټ شو الله پاک جل جلاله ور ته نبوت ورکو امدغه فرعون تلاړو او دعوت ورتو کو دغه فرعون او نملل الله پاک جل شانه تبا کو رونس چې الله پاک جل شانه غالی کنا هغه بو کیږي ګوره د دشمن په کور کې استر کو د دشمن په لاس استر کو دیغه پاغا دیغه نه وته تنخواه ملاوي ده او به امدغه ظالم جابر تا جناب حضرت موسی علیه السلام مبارک رواستولو او بے ورته دعوت کو چوی نہ منل نو اللہ پاک جل شانہ تبا کو پسین کے پا سمندر کے غرق کو او کم خلق چ جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک سرو اغی او جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک ٹولو تے نجات ورکو خورون بل اسرائیل دیر ناشکر قوم بے ایم گورے نہ منل خا دا جناب حضرت موسی علیہ السلام مبارک بیم نمنل اللہ پاک جل جلالہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک پر تو فرمائل چھے امداد دا اللہ پاک جل جلالہ نگوڑائی او صبر کوئی صبر چا بانے چھے تکلیف راشی کنا
نو مخ سره انا لله و انا الیه راجعون وای او د صبر یو دل یو خذا و هغه یو قبر ته ناسته و جړیده. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پہ تیری دلو او دای ورته فرمایل بی بی صبر کوا مرگ بٹولو نہ ردی کنا مرگ اور چا کر ردی مرگ بار چا کر ردی گورے خواگی داسی دخلی نہ داسی خبری ہوا تی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پلارے تشریف یوڑو اگر خد تچاؤ چدا خو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو بزر پاسی دا او پیغمبر علیہ السلام مبارک پس لاڑا وے سیب دما صبر دا. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک او فرمائل انما الصبر عند صدمۃ الاولى صبر خو ولنی حالت کی وی کمی دنانا چی پجڑا بانے مڑی تو ستڑی شی بے خیر کی ای صبر میں دا دیتا خو صبر نو گئی صبر خود جسنگی دا مرگ خبر راگو دا خفگان خبر راگو دا تکلیف خبر راگو او تا اوی انا للہ و انا الیہ راجعون بس دیتا صبر وئی او چنہ خزان ستڑے کے او دے آدو بادو پریو دے نبی خود صبر دا نبی خود سکوے شی نا بے خود خود صبر دا نرونو دا خدے پاک جل شانو ہونا امداد غاڑائی او صبر کوئی زکا دا زمک مالک سوکتا اللہ جل شانو ہو او اغا میراث کے ورکوی چکمو چارے پارا اغاڑی دا خپلو بندگانونا